حكومة شرار وكشرار ومنزول علماء السلام عليكم زما تقريبا تتكي قالوا شهر تقال لباسا وقصتا تدوي ما تي الله قسم جزدي نساتي درالهم وزكي نعم تخبر كلي درالهم دنساتي خلق جك مفاقدي نو ما أرزي نو دريب ردائي چلم نشتا خود افسوس سردا خبر کو علماء صاحبان ناشتی کہ من خپل بچی دی علماء سره ندی کینولی من د جماعت نا من د تعلیم نا اغی لري ساتلی دی په دی وجه باندې کړي لکه زمونږ د نشته کلی کړي لکه زیات تعلیم نا ودری قران نه کړي محروم دي کچری من دی علماء په ټول کې کیناستو میں انشاء اللہ ڈیری مسئلے میں چرے لگتا اس پر خبر نے خبر بشن آواری کی عبدالرحمن خان تک جی وقت ہوتا ہے عبدالرحمن خان یہ خبر اپنا چک دوالو پر ایک انسر بخان کو منڈا والی ندانے کی ستارو ہوش ہو بیا بتا کی ریبل تپڑ کی خیلی ساتھی نہ روح بدا کو اتھری دابا عام روح ہے کہ چاہ سر چاہ منڈا والی بس اگر کرے خامخا ارسلے دا رشتہ لری دل پر لری جو دل پر لری آخو انسان ندے آخو رشتہ دار جنن لری آخو انسان ندے خامخا بدائی دے کی بدا با کولا کولا جنن را مطول آمر ہوئی دے کی بدا نہیں کی دا غیر ہو جوا اور ابلان کی پاکی پاتے کنے را با آمی بلا خبر تحقیق پا قرآن کی داری علماء ناستی کی تحقیق بلا خبری کوئے دا سی سا خبر رالا چرک دار کی دا ویڈنگ کی تحقیق کیونکہ مشران اشتا گیلا مانا پا گیلا مانا مانے سڑے پولا خبرہ ختم ہے او دا دوائم چی دی مشران رتا سور کری دی زبار بار دا خبر اکوما زبا دفتر کی زیادی مسئلی پا خپل کرے رکمات دی پوروی تازان لکار کدر نگی زم سواب پسی کردم جر مال دی کہ اللہ اگر را کی دنگا دی نروی اگر بلنشتا کہ دو قصو در زامان دی کور روک لکھ نو دې مشران د چا سوجات ورکړل دي چا پیسې ورکړل دي خپل ټیم خراب کړل دي خپل وخت خراب کړل دي خپل کار پرې کړل او تعالی ناتې په دردې پورې یقین شاته کې دغه ټول پرې کې چې من خپل جرګه کې تدې خبرې راته شوې دي درنې درنې خبرې سپکې خبرې راته شوې دي خو موږ د الله د رضا غوړې زکري چې خام سم اجر لټوم سم ثواب لټوم نو مهرباني دا وکړئ چې کله مشران سپینګری درځي د دې قدر کاوه اگوا تک تا پوسا مشران دا وی کی مولانا سی ہوئی تا گٹا ور جنگ نا بے دادی رو گڑی را بہتر دا چاپ جنگ کی گٹا ندا کڑی بے دادی رو گڑی تا ہوئی چی تاوان دی پاکی واہ رو تا لڑی را بہتر دا مسئلی پا عدالت پا تاڑا پا تاسی نحل کی رو را عدالت کی با یو پرک برکی کی او بل بچنے سزا کی گی یو بخپن یو بخوشان ہے یو نبا ڈگری ورگی دبن نبیلی دادا سی سپریم کورٹ تے دا مشران دادا سی کورٹ تے کہ دوالا پر اکیم خوش آلی رو رہے دوالا نمبر اوکی نا رو پک کسی دادا سی سپریم کورٹ تے عدالت دلد اوکی نا رو پک نکسی دلد نا دل اخیر نر کی دیر دل اخیر نر کی دلد اخیر نر کی دلد رو پک نکسی او پا یو کٹ کی دمکی نئی پا غشلی دلی کٹ کی ربرا گئی نو دا مشران دیر قدر ہوگی زکا یو دیوا کی یو مشر دے اواد پورا دے مشری گئی دا غا پخول کی یو خبر دے کیاو دا خبر دا زفا مشران اللہ بھی اختیار ورکا خودے میں کہتا دا غا مشر مر شو دا خبر سو قسو تا متقل شوا دا غا بزامنی دا غا بلونی دا غا مہربانی دا غا اور پخبر وجنے کم مشران کیے پخبر کی دے روڑان نشے پنیسا تا جڑی ری زڑی زڑی